سلامونه او نیک هیلې. اسمت الله وحدت یم. ویلکم ټو انګلیش کلاس. د انګلیسي ژبې ټولګي ته ښه راغلاست دوستانو. نن معمولا زموږ تاسې خبرې په objective pronouns باندې دي. تېره ورځ مو subject pronoun ویلی و او نن هم په object pronoun باندې خبرې کوو یا objective pronouns باندې. په جمله کې معمولا په یوه جمله کې درې مهم عنصره راځي چې لومړی subject ده، verb ده او object. موږ تاسې په تېر درس کې سبجکت ویل او نن هم په object او objective pronouns باندې خبرې کوو. خپله objective pronouns مفعولي ضمایرو ته ویل کېږي. موږ تاسې یو فاعلي ضمیر درلودو چې په تېر جلسه کې مو وویل او نن هم انشاءالله الرحمن په مفعولي ضمایرو باندې خبرې کوو. د هغې تعریف کوو او وروسته له هغې پیژنو چې مفعولي ضمایر کومو ضمایرو ته ویل کېږي. Definition of objective pronouns are those which are used instead of object in the sentences. مفعولي ضمایر هغو ضمایرو ته ویل کېږي یا هغه ضمایر دي چې په جمله کې د مفعول پر ځای استعمالیږي. د مثال په ډول باندې تاسو دغلته وګورئ. me، هم، her. د می معنا یعنی زما، ماته، لما. دا درې سره معناوې کېدای شي چې په مختلفو جملو کې همدا مختلف معناوې ورکړي. هم هغه یا هغه ته، her. معمولا هم د نر لپاره کارول کېږي او her هم د ښځې لپاره کارول کېږي. هغه یا هغې ته. دلته مو جملې هم ورسره لیکلي دي. دا هم معمولا لکه څنګه چې موږ تاسې personal pronoun کې وویل چې ودانې دي، یعنې مفعولونه هم مفعولي ضمایر هم ودانې دي چې نورې انشاءالله الرحمن همداسې په دوام سره وایو. دلته تاسو وګورئ. he gave me a book. he gave me a book. هغه ماته یو کتاب راکړ. ګورئ، هغه ماته یو کتاب راکړ. ماته ګورئ، دا د I ضمیر لپاره یې objective pronouns یې کوم دی؟ me ده. صحیح ده؟ زما لپاره کارول کېږي. هغه ماته یو کتاب راکړ. هم د نر لپاره کارول کېږي. I gave him a pen. I gave him a pen. ما هغه ته یو قلم ورکړ. her معمولا د ښځې لپاره کارول کېږي. هغې ته I call her. I call her. ما هغې ته زنګ وکړ. you تا ته یا تاسو ته. I gave you a pen. I gave you a pen. ما تا ته یو قلم درکړ. صحیح ده؟ یوې دلته پاتې شوی. خیر تاسو دا A د یوه نه نمایندګي کوي. as موږ ته یا موږ. They gave us a present. They gave us a present. دوی موږ ته تحفه راکړه. them هغوی یا دوی ته. we talked about them. we talked about them. موږ د دوی په اړه خبرې وکړې. it هغه یعنې بیجانه شی موږ تاسو ته ښیي. we saw it there. موږ هغه هلته ولید. موږ هغه هلته ولید یعنې حیوان هم کېدای شي، تصویر هم کېدای شي. کولی شو چې موږ ورته اډ استفاده کړو. نو دا دوستانو me، هم، her، you، us، them او it دا ودانې د یوو ته objective pronouns ویل کېږي یا مفعولي ضمایر. خپله object ته راځو چې object څه ته ویل کېږي. subject مو په تېر درس کې ویلی و. نن په object باندې هم خبرې کوو چې خپله object څه ته ویل کېږي. object معمولا مفعول ته ویل کېږي. تعریف ته یې راځو. وروسته لږ نورې مفصلې خبرې هم ورباندې کوو. definition of object. د object تعریف. the receiver of an action is object. the receiver of an action is object. مفعول د یو عمل اخیستونکي ته مفعول ویل کېږي. مفعول څوک دی دوستانو؟ کوم چاته ویل کېږي؟ مفعول د مثال په ډول زه د احمد په اړه باندې خبرې کوم. دا زما خبرې د احمد په اړه باندې دي. نو احمد په یوه جمله کې څه ده؟ object ده. زه subject یم. زه چې خبرې کوم فاعل یم. یو فعل ترسره کوم. احمد چې ده د هغه په اړه باندې زه خبرې کوم هغه مفعول ده. یا د مثال په ډول باندې زه وایم I hate you. له تا نه مې بد راځي یا له تا نه کرکه کوم. ته دلته په جمله کې مفعول سوې، زه فاعل سوم ځکه زه ترسره کوونکی د یو عمل یم یا هم خبرې کوم او تاسې یې دغه د عمل اخیستونکی په دې معنا باندې چې دغه عمل یا دا خبره تا ته راجع ده.
نو دلته ځکه موږ تاسو ورته وایي چې دا مفعولي ضمائر دي. تاسو به دوستانو څلور ځلې ویډیو وګورئ، تعریف به لومړی ځان سره ووایاست، تعریف به یې ښه یاد کړئ او دا به هم یاد کړئ چې دغه اووه ډوله مفعولي ضمائر چې موږ لرو، ما ته، هغه ته، هغې ته، یا هغه، یا هغه، یا زما، یا له مانه، او همدارنګه یو تاسو ته، تا ته، از موږ ته یا موږ، them دوی ته یا هغوی، it هغه. دا اووه ډوله مفعولي ضمائر به تاسو دوستانو یاد کړئ. جملې چې مې درته لیکلي دي دغه جملې به هم بار بار تکرار کړئ له ځان سره، وبه یې وایاست. نو که مو چیرته احیانا پوښتنه درلوده کولی سئ چې د واتساپ د پوښتنو په ګروپ کې هم له موږ سره شریک کړئ، او که مو چیرته ویډیو په یوټیوب کې وکته نو بیا کولی سئ چې موږ ته په یوټیوب چینل کې چې د پن انګلیشان په نامه سره ده هلته هم کولی شئ چې خپل کومنټ له موږ سره پرېږدئ. ښه وخت ولرئ. Thanks for watching.